أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. سورة آل عمران مدنية وهي 220 ركوعا. دریم سپارہ کے دا سورت آل عمران لے پا مدینہ منورہ کے نازل شوی لے دے کے 200 آیاتون دی او 60 رکوگانی دی. اولنی سورت پا قرآن پاک کے سورت فاتحہ، دویم وپسی سورت بقرہ او دا دریم سورت آل عمران لی. پا سورت بقرہ کے اہدنا الصراط المستقیم خدای من تا نیغ لار اخیا. دغه سوال قبول شو او سورت بقرہ کے الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. دا ہدایت دا پارا چی کم درخواست شویو منظور شو او دا کتاب قرآن دا ہدایت دا پارا اللہ رو لے گا. سورت بقرہ کے احکام اللہ پاک راولے گل، اکثر احکام شرعیہ داغے اجمالی اور تفصیلی بیان اشو. زمن کے زی پزی دا کافران مخالفت اور داغوی سر مقابلہ ذکر شلا اور پاخر کے دا دعا پا شکل کی دا الفاظ راغلل وانصرنا علی القوم الکافرین، یا اللہ من سر امدادو کے دا کافرانو پا مقابلہ کی. دے جملہ دعائیہ باندے سورت بقرہ ختم شلا. دا دے حاصل و خلاصہ داوا کہ کافرانو باندے دا غلبے دعا اشلا. دے مناسبت باندے دا آل عمران آیاتنا نازل شو کہ دا کافرانو سرا معاملات پلاس باندے او پج باندے جب باندے مقابلہ پدے کے بعد جہاد ضرورتی لکچ وانصرنا علی القوم الکافرین تشریح او تفصیل پدے کرا گئے. دا سورت آل عمران ابتدائی آیتنا تقریباً 80 دا دے شان نزول دا سرے کہ دا نجران دا علاقے عیسائیانو یو وفد پیغمبر علیہ السلام لراغے
او دغه وفد مشر ابو حارثه ابن علقمه د علم په اعتبار باندې د عیسایانو یو ډیر لوی لاټ پادریو د په اصل کې عربیو بني بکر ابن وائل قبیله سره پوخ عیسائی شو و د روم بادشاهانو د ډیر تعظیم کو دله به ډیر مالی امداد ورکو دله ډیر ګرځي جوړ کړي او د مذهب په اعتبار باندې اوچت منصبونه او عہدې دله ورکړي وي نو دا وفد د پیغمبر علیه السلام په خدمت کې حاضر شو او اختلافی مسئلے پاگے کے پیغمبر علیہ السلام سره باز کو د دوی د سوالونو په جواب کې د سورت آل عمران تقریبا 84 آیاتونه نازل شوي دي د عیسایانو لومبنۍ بنیادی عقیده دا ده چې عیسی علیه السلام په خپله باندې خدای دی یو خدای دی او په خپله عیسی علیه السلام دی یا درې خدایان دي نو یو عیسی علیه السلام دی یو بیبي مریم او یو الله او درېمه عقیده دا ده د بعضې خلکو د عیسایانو چې عیسی علیه السلام د الله زوی دی یا خو ثالث ثلاثه درې خدایان دي یو عیسی علیه السلام یو بیبي مریم او یو الله د یوې ډلې دا عقیده ده ثالث ثلاثه د یوې ډلې دا عقیده ده چې بعینه عیسی علیه السلام په خپله الله دی او د درېمې دا عقیده ده چې عیسی علیه السلام د الله زوی دی نو په دې ابتدایي آیات کې توحید خالص الله یو دی دا د دعوی په شکل کې بیانېږي چې الله یو دی او بیا په دې باندې عقلي او نقلي دلایل پیش کېږي الله یو دی حی او قیوم دی نو په دې مناظره کې پیغمبر علیه السلام د عیسایانو ته وایي چې تاسو خو پوهېږئ چې الله جمدی دی مرګ پې نه راځي او تمام مخلوق ته وجود ورکړی دی سامان د بقای پیدا کړی دی په خپل قدرت کامله باندې دا تمام نظام قائم کړی دی الله دغه ذات دی او اوس د دې په مقابله کې عیسی علیه السلام ته وګوره مرګ به پې راځي که به پې نه راځي عیسی یأتی علیه الفنا که عیسی علیه السلام به فنا راځي عیسایانو ومنل وی او بېشک چې په چا باندې فنا راځي خپل ځان باقي نشي پاتې کولی ځان له همیشه بقا نشي ورکولی بل له به څه بقا ورکي نو داسې ذات خدای نشي کېدی د عیسایانو د بعضې خلکو دا عقیده ده چې عیسی علیه السلام وفات دی نو پیغمبر علیه السلام ورته وفرمایل چې ان عیسی یأتی علیه الفنا راځي به پې فنا نو که ورته دا ویل چې اتا علیه الفنا فنا پې راغلې ده نو دوی به ډېر زیات خاموش کړي وو خو پیغمبر علیه السلام ورته چې یأتی علیه الفنا نو دوی دام غنیمت وګڼو چې ځه وروسته به پې فنا راځي موجوده فنا پې یاده نه کړه د مسلمانانو دا عقیده ده چې په عیسی علیه السلام فنا نه ده راغلې جمدی دی قیامت نه مخکې به دنیا ته تشریف راوړي واده به کوي بچي به کېږي وروسته به بیا وفات کېږي اوس جمدی دی الف لام میم الله لا اله الا هو رمضی الف لام میم دا حروف مقطعات تی جدا جدا حرفونه دي او د متشابهاتو نه دي
او د متشابهات په معنا باندې الله او د الله رسول ښه پوهېږي او دا د الله او د رسول صلی الله علیه وسلم ترمنځ د راز خبرې دي بل څوک پې پوهېږي نه او په قیامت کې انشاءالله ټول به پې پوهېږي الله لا اله الا هو الله داسې ذات دی لا اله چې نشته دی لایق د عبادت الا هو بغیر د الله نه الحي القيوم جمدے دے تل تر تلا الحیو جمدے دے تل تر تلا القیوم قائم دے پر تدبیر دا مخلوقاتو نزل علیک الكتاب بالحق اللہ نازل کرے دے تا تا کتاب قرآن پاک بالحق پا حق سرا مصدقا لما بین یدیہ دا قرآن تصدیق کون کرے لما دا اغی کتابنو بین یدیہ چی دے قرآن نمخ کی راغلی دی وانزل التوراة والانجیل من قبلو او اللہ نازل کرے دے توراة و انجیل من قبلو مخ کی دا قرآن هدى للناس وانزل الفرقان ہدایت دے خلق دا پارا وانزل الفرقان اللہ نازل کرے دا قرآن فرق کون کی پا مابین دا حق او دا باطل کی ہر زمانہ کی دا اغی زمانے مناسب کتابون راغلی دی او ہر یو کتاب اسمانی دا حق او دا باطل پا منز کے دا حلال او دا حرام پا منز کے دا دروغ او دا رشتیا پا منز کے فیصلہ کون کی کتابو قرآن اور تمام آسمانی کتابنا دا حق دی ان الذين كفروا بآيات الله بے شک اغا خلق چی کفر کرے پایاتون دا اللہ باندے لهم عذاب شدید دی دا پارا عذاب دے سخت ان الذين كفروا بے شک اغا خلق چی کفر کرے دے آیات اللہ پایاتون دا اللہ لهم عذاب شدید دین پار سخت عذاب دے واللہ عزیز ذو انتقام اللہ پاک زبردست دے ذو انتقام خاوند بدلے دے مجرمان بغیر سزا پرید دینا دا اللہ نسوک تخصیلی نشی نو پدے کے دا عیسیٰ علیہ السلام الوہیت باطل کے دو تا اشارہ را کہ عیسیٰ علیہ السلام الہ نہ دے عیسیٰ علیہ السلام خدے نہ دے عیسیٰ علیہ السلام دا پار اقتدار کلی ثابت نہ دے عیسیٰ علیہ السلام تا یہود نقصان رسو ارادے کرے ہو دا وجلو ارادے اکللا عیسیٰ علیہ السلام و تمینت زاری کری دی و دا خلقو دا عیسیٰ علیہ السلام اگا منت زاری منلی ندی عیسیٰ علیہ السلام دا یہودیانو دا پنجنا پخپل زان نشو خلاصو لے بلبت سخلاص کی زانم تی نشو خلاصو لے بلم تی نشو خلاصو لے عیسیٰ علیہ السلام سنگا خدای شو یا دا خدای زوی شو کہ دا یہود نخویزان نشو خلاصو لے اور زوی دا پلار پشانتی وی نو چه دے دا خدای زوی دے نو خدای عزیز زبردست دے نو دا زوی دے زبردست ہو نو نا خدای دے نا دا خدای زوی دے بلکہ دا اللہ مخلوق دے دا اللہ بندہ دے دا اللہ رسول دے واللہ عزیز ذو انتقام اللہ پاک زبردست دے ذو انتقام خاوند بدلے دے ان اللہ لا يخفى علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء بے شک اللہ پاک دے لا يخفى علیہ شیء نپٹی گی پدے اللہ باندے خشے فی الارض پزمککی ولا فی السماء او نپا اسمان کے اسمان اوزمکہ کی دا اللہ نا حیث شیہم پٹنرے دا تمام اشیاء و علم اللہ تا حاصل لے دا اللہ علم
محیط ته تمامو اشیاو له ورغلی دی یو سکند دپاره هم د الله د نظر نه څوک پټېدی نشي نو تمام مجرمان د الله د نظر لاندې دي پټېدی نشي تښتېدی نشي بچ کېدی نشي عیسی علیه السلام خدای نه دی ځکه چې علم محیط د الله په شان کې ورته حاصل نه دی هو الذي يصوركم في الارحام كيف يشاء دا الله هغه ذات دی يصوركم چې ستاسو تصویر یې جوړ کړی دی فی الارحام په رحمونو کې د میندو په رحمونو کې ستاسو تصویر جوړ کړی دی کیف یشاء څرنګه چې الله وغواړي د خپل علم او د حکمت مطابق الله کمال قدرت لري د مور په رحم کې چې څنګه نقشه الله جوړوي نو الله یې جوړه شي که مذکر جوړوي که مؤنث جوړوي خوبصورته جوړوي که بدصورته جوړوي کامل جوړوي که ناقص جوړوي نو د الله کاریګري ده په لکونو په کروڑونو په اربونو بندیان جوړوي او د هر بنده شکل د بل نه په فرق وي الله شکلونه جوړوي خو د الله په کارخانه کې کمی نه راځي که په ظاهره تا ته دوه کسان یو شانتې ښکاري خامخا په هغوی کې به فرق وي لکه دوه برغرونه پیدا شي خلک وایي موږ پې تېره دي دا خو یو شانتې دي خو په هغوی کې خاص فرق وي په ظاهره شکل یو دی خو فرق پکې شته نو دا لکونه کروړونه اربونه بندیان چې الله جوړ کړي دي نو د هر یو شکل د بل نه جدا دی بیا د لاس په دې ګوتو باندې چې کوم نقش دی دا کمې کرښې دي دا کرښې د هر انسان د بل نه جدا دي نو بنده چې ګوته ولګوي په یو کاغذ باندې نو هغې کې هم فرق دی د لکونو انسانانو د ګوتو کرښې د یو بل نه جدا دي نو دا عجیبه کاریګري دا څوک کوي دا الله کوي انچي ګوته نه ده او خو په دې انچي ګوته کې تقریبا د هر چا نقش جدا دی تقریبا 6 انچه مخ دی په دې 6 انچه نقشو کې هر نقشه د بل نه جدا ده الله چې څنګه غواړي جوړوي یصورکم فی الارحام کیف یشاء تصویر جوړوي ستاسو فی الارحام په رحمونو د میندو کې کیف یشاء چې څنګه الله وغواړي لا اله الا هو نشتر لائق د عبادت او بندگی الا هو مگر دغه الله دی العزیز چې زبردست دی الحکیم حکمت والا دی هو الذي انزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هو الذي دا الله غزات انزل عليك الكتاب کہ نازل کرے وے علیک تا الکتاب قرآن پاک کتاب منہ آیات محکمات بار پدے کے آیاتنا محکم دی واضح المانا دی صفا واضح مانے دا کہ پجب بندہ کوئی گی نو دے بعد آیاتنا تچے اگورے نو پمانے سڑی پوئی گی نزل علیک الکتاب پدے باندې عرب پوئیږي الله تا ته کتاب نازل کړی دی او بعض آیاتونه داسې دي بعض الفاظ داسې دي چې په عربیت باندې به ښه پوهېږي خو د دې الفاظو نه چې د الله څه مراد دی په هغې به نه پوهېږي نو دا واضح المعنا آیاتونه واضح الدلالات آیاتونه دغه اصل کتاب دی کہ عبادات کی و کہ معاملات کی پدے باندھنے بنا دی دا نجران دا علاقے دا عیسائیان وفد دوی چھے عاجز شو مناظرہ کے پیغمبر علیہ السلام تا خاموش پاتی شو
نو بطور معارضه پیغمبر علیہ السلام ته وی د عیسی علیہ السلام په باره کې ستاسو په قرآن کې الفاظ راغلي دي کلمت الله روح الله روح منه وی دا الفاظ چې راغلي دي زمونږ د مدعا ثابتولو لپاره دا الفاظ کافي دي. هارون الرشید بادشاہ په زمانه کې یو عیسائی ډاکټر هغه راغی ان طبيبا حاذقا نصرانيا جاء للرشيد فنظر علي بن الحسين الواقدي ذات يوم علي بن حسين الواقدي سره يورز مناظره وکړه فقال ان في كتابكم ما يدل على ان عيسى جزء من الله وستاسو په دې کتاب کې په قرآن کې داسې الفاظ شته چې دلالت کوي په دې چې عیسی علیه السلام د الله جز یعنی د الله زوی دی. او بیا آیات اولست کلمة القاها الى مریم وروح منه دا آیات اولست ستاسو د قرآن نه معلومیږي چې دې جز د الله نه دی روح منه. نو علي ابن حسين واقدي هغه ته زمونږ د قرآن کې بل آیات هم دی لږ غوږ کېږده وسخر لكم ما في السماوات وما في الارض جميعا منه الله تاسو لپاره مسخر کړي دي هغه څه چې اسمانونو کې دي او هغه څه چې په ځمکه کې دي جميعا منه دا ټول د الله د طرف نه. نو جميعا منه کته دې ته ګوره چې وروح منه عیسی علیہ السلام دا الله نه روح منه جزء الله دی نو دا ځمکه او اسمان او څه چې په ځمکه اسمان کې دي جميعا منه دا ټول د الله اجزا شو نو دا ټول د الله زامن لوړه شو. فقال اذا يلزم ان تكون جميع الاشياء جزء منه وی دې نه خو معلومیږي چې جميع اشیاء دا جزء الله دی دا د الله بچي دي. فبهت النصراني واسلم وی دا عیسائی ډاکټر حیران پاتې شو او اسلام قبول کې مسلمان شو. وفرح الرشید فرحا شدیدا وی هارون الرشید بادشاہ ډېر زیات خوشحاله شو. وآتى الواقدي صلة فاخرة او واقدي ته ډېر لوی انعام ورکړ. نو د قرآن پاک کې آیاتونه دي د بعض معنا واضحه ده او د بعض معنا واضحه نه ده. نو دا بعض کسان دغه واضح معنا پرېږدي او چې دا کم واضحه نه ده هغې پسې شي. نو د قرآن پاک هغه آیاتونه چې واضح دي هغې باندې ځان پوه کا او کم چې واضح نه دي نو د هغې غیر واضح معنا دې واضح ته مقابله کا دې سره وګوره. نو کم ځای کې چې د الله چې متکلم دی د هغه مراد مبهم وي غیر متعین وي نو صحیح طریقه دا ده چې دغه مبهم غیر متعین دی واضح تراجع کا. نو کومه معنا چې د دې واضح نه خلاف پروزي نو د هغې قطعا نفي دې وکړی شي. نو د متکلم مراد به هغه وګڼلی شي کوم چې محکماتو کې دی د محکماتو نه مخالف نه دی. بیا داسې تعویل او توجیه به نه کې چې د محکماتو نه مخالف معنی روزي. نو د عیسی علیه السلام باره کې دي ان هو الا عبد انعمنا علیه عیسی علیه السلام نه دی مګر زمونږ بنده دی موږ په انعام کړی دی. بل ځای فرمایي ان مثل عیسی عند الله کمثل آدم حال د عیسی علیه السلام د الله قلیل
دا آدم علیہ السلام پشانتی دی خلقه من تراب اللہ پاک آدم علیہ السلام دا خورو پیدا کر نو دا عیسیٰ علیہ السلام چه پلار نشتا نو توی چه عیسیٰ علیہ السلام لپلار نشتا نو اللہ پلار دی نو دا آدم علیہ السلام خو نمور شتا و نه پلار شتا دا غبا پلار سوک گنی نو چام نویر چه دا آدم علیہ السلام پلار اللہ دی نو دا عیسیٰ علیہ السلام پلار اللہ نوی نو دا آیاتنا یادا سے نور آیاتنا دینا معلومیگی کہ عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ پسندیدہ بندہ دے دا اللہ مخلوق دے خدای نہ دے دا خدای زوی نہ دے اس کے یو بندہ دا محکمات واضح المعنی آیاتنا دے تسترگی پٹی کی او عیسیٰ علیہ السلام تا کلمت اللہ یا روح منہو دے تو گوری او دے پورین خطی ہوئی کہ بس دا آیاتنا جبینو دینا معلومیگی کہ عیسیٰ علیہ السلام دا خدای زوی دے نو دا خلق کو گرفتار والا لی فاما الذین فی قلوبهم زیغ دیتا کو گرفتار خلق اللہ پاک ویلی دی نو کم چه سلیم الفطرت وی دا متشابہات و پبارکی اگوی پا تحقیق و تفتیش پسیزینا بلکہ اجمالا پا دی آیاتون ایمان روڑی کہ دا دین دا اللہ سمراد دے بس دق حق دی او دا کلام برحق کلام دے او دا یو مصلحت دا وجنا اللہ دا دے معنی منتا ندخ کارا کرے نو دا قلار دا سلامتیا او دا احتیاط تا او دا چاسلون چی کاگری محکمات واضح المعنی آیاتونو تے استرگی پٹی کری دی او متشابہاتو پس لگی دی دی دا خپل خواہش مطابق داغی معنی رو باسی دقا خلق غلط تی او دی دا پارا سخت عذاب دی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی پیغمبر علیہ السلام فرمائی لی کہ کل دا سے خلق اوینے کہ اگر دا متشابہات و تفتیش کے لگے دی دا سے خلقو نلری و تختا دا اگر خلق دی کہ دوی ذکر اللہ قرآن کے کرے دے یو حدیث مبارک کے راغلی دی پیغمبر علیہ السلام فرمائی ما تا پخپل امت باندے دا دریو خبرو یر دا اول دا کہ مال با دیر زیاد شی نو دا دیر پا وجہ باندے یو بل سر حسد کے مبتلا شی قتل و قتال بشورو شی دویم دا کہ دا کتاب اللہ با مخی تا کلو شی مطلب دا کہ دا ترجمے پا ذریعہ باندے امی او جاہل اغا دا پوری دعوی شروع کی جدا دا اللہ پا کتاب خپوئی گم او پدے کے دا سے خبری دی کہ پاگے بندن نہ پوئی گی یعنی متشابہات دا متشابہات دا مانو دا پوئی دو کوشش بشورو کی حال دارے کہ دا دے مطلب صرف اللہ پہ جنیبل سوکنا درم دا دوی علم بزیاد شی ضائع بے کی او دا علم زیادے دو کوشش بدیا پریگری هو الذي انزل عليك الكتاب دا اللہ غزات تے انزل عليك الكتاب کتاب کتاب نازل کرے قرآن میں آیات محکمات بعض دین آیات ندی محکمات واضح المعنى دی واضح الدلالات دی ہن ام الكتاب دق اصل دا کتاب دے دا عمل لقارا واخر متشابہات او بعض نور متشابہات تی خفی المعنی پٹ معنی والا دی فاما الذین فی قلوبهم زیغ فصار چه اغا خلق دی چه داوی پذلو کے کوگوالے دے فیتبعون ما تشابہا ندی کوششو پیروی کئی ما دا اغی تشابہ منہو کہ متشابہات تی خفی المعنی دی ابتغاء الفتنت دا پارا دا فتنی طلب کولو وابتغاء تأویله او دا پارا دا معلومولو دا معنی و دا تفسیر دا اغی وما يعلم تأویله
علم نلری د تفسیر او د معنی د دی الا الله مگر یو الله الله ته د دې معنی او تفسیر معلوم دی والراسخون فی العلم یقولون او کم چې مضبوط علم والا دی اهل سنت والجماعت والا والراسخون فی العلم او مضبوط علم والا یقولون وی آمنا به من پدی باندې ایمان روړي که محکمات دي که متشابهات دي من پدی باندې ایمان روړي کل من عند ربنا دا ټول زمنګ د رب د طرف نه دي وما يذكروا نصیحت نه قبلې پدی باندې ځان نه پوهې پدی باندې الا اولو الالباب مگر خاوندان د علم ربنا لا تزغ قلوبنا اے زمن ربا مکه وزرنا زمن بعد اذا هديتنا رشد دین چې تا من ته هدایت کړې وهب لنا من لدنك رحمه را او بخ منګتا من لدنك د خپل جانب نه رحمتا مهرباني او رحمت انك انت الوهاب بشک وربخون کې ربنا اے زمن ربا انك جامع الناس بشک تراجم کون کې دخل کوي لیوم فاغرز کی لا ریب فیه چې هیڅ شک شبه نشته فراتلو د دغه ورځ کې د قیامت ورځ ان الله بشک الله پاک لا يخلف الميعاد مخالفت نه کوي د خپل وعده سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.